هم دغه ده خورشی ستا ده بدن ندی سا دسی خبری راوزی چی داگه پواجه بانی خلقو تا هدایت وشی تا با منی او دغه خبرو بانی با عمل کی گی تا تا با عجر ملاویگی میتر با دی کلاوی میتر اقل میتر زن لکلاو کی ده یو نیک شدی ما دا خبر اقلاو ری دلیو زمان شوق پیدا که ویل زمان دا یادر چی زد دری کارون کوم چی زمان شما و دریوار زمان رشت پایتی وی یو دا کر دا اللہ نبی علیه السلام ارشاد فرمائلو ده اذا مات ابن آدم انقطع عنه عمله کل جه انسان مرشی دا عملون طول ختم شی متر ودریگی بنش زمان استاسو متر ودریگی بندیگی دا اعمالو پا مغبان اغا ودریگی ختمیگی الا من ثلاث مگر کدری کارون دی وکڑو یا یو دی پا دری کارونی که وکڑو متر بجروانی چالو بای تا تا باجرون ملاویگی بل برازی و تا تا پر بجمکیگی دا دری کارونه چه طول ده وکنی میتر بده تیز روانی او کشرت یو کاری بکی وکنی پا مذهب روانی الا من صدقه جاریه یو داس صدقه وکاشه اگر روان صدقه ده یو جماعت چرت جور که کست جماعت چه ده سنت مطابقی لکه ده دی مطالق حکم منظوریست ای وقت انشاءالله چه مال الله وخرا که زبا بیانون ده محمد رسول الله ده سنت مطابق جماعت جور که لب الله جردر که جماعت جور که چرتا یو لار جور که او یو پل جوړ کا چرتا یو مدرسه جوړا کا یا بل څه صدقه جاریه ده هغه جوړا کا چې مرشی او تا ته اجرونه ملاویږي او ثوابونه در رسیږي مسلمانان داغه نه پیدا اخلي دا رنګا او علم ينتفع به یا یو علم د ځان نه رسته پیدا چې داغه نه پیدا اخستل کیږي علم ينتفع به دا صورت ده دای مطلب ده چې یو سره شاګردان ځان نه پیدا کیږي داسې عالمي چې داغه شاګردانی شلو دیش و صلوی کسان پاری غشی دا غینه به نور سی را بیگی دا اینه نور سی را بیگی دا اینه نور تا قیمت پر دا سلسله را روانه ای نگوره دا دقا علم ندا شاگردان پیدا لی اگه به نور تا بین اگه نور دا اگه مخیلو استازان از من چکم استازان دی او دا غیب چکم استازان اگه با اللہ سمر اجرون ورکی دا زر توق خبری ندی دا دا محمد رسول اللہ و دا خبر دا دن صورت دا دا چه سر کتاب اگه ولی که یو فتوا یو مسالا یو ده دین خبره چه اگه پیدامنه بی پرشته بانه اصلا توری بسمین نی راکه لیگوره بعد اگه کتابونه لیگه تور بسمین راکه یو تر پیو بایس دسه نه تور بسمین راکل او تر دستل دسه کتاب لیکل دا ده قیمت ده علامات نه ده حدیث که رازی آخر زمانه که با ظهور القلم وش خلق با کتابونه لیر لیگی آغم سهیل فیدامنه ورکه دا سه فیدامن کتاب چه اغا علمی زخیره وی اغیی که علم پروتی اغیینا خلق فیده و آفلی خلقو تا دین اصان شی پا اغیی که سه تقوی تر تا متوجه شی سه اللہ تر تا توجه علیو دا پیدا شی دسی او علمی کتاب او علم ینتفع بهی دا دی پری خود دا دی دا صورتم دی دا امینو دا پار اصان خبرا اغا دا دی چه تا دا علم کتابو نوالا دا کتب ستا دا مسند احمد دی او دا رنگا دا مسند ابو داود الطالسي دي او دا مسند ابو يعلى دي او دا مجمع الزوائد دي او دا كنز العمال دي او دا مجموعة الحديث دي او دا فلان دا حديث ودير زخيري لي دا واخلا دا يعلم دا مكتبه دا پارا او وقفه كا شد دين بحث اي راجي و پیدا باخلي طلاب دا علم دا رازي دا دين دي پیدا خلي وعلماء دا رازي دا دين دي پیدا خلي زكا علم دي وقت كتابوني كده د استاد نه دونه سنځ د کی لیکل کتابونه چې دی وکړي د کی نه دا کتابونه چې پراته نه د دینه چې ترسو پیدا مسته کتاب ډیر زمانی پر پاتې کی د زره کال پر مې کتاب پاتې کی نه دا کتاب چې ترسو پوری وی او سر نه کنه منګه کانو کولای نه وی او دا نه خو شاشه نه وی نه د دې کتاب اجر به تاسو ملاویږي علم ينتفع به دا یو علم دی چې تاسو پرې خو دا غي نه خلق پیدا اغه علماء سمه غتی پیدا وکړلې جاری چې استکهسته کتابونه لیکلي په خاص زمانه کې مونږ ته اوس پیدا کړل لګي ګور اغه لرا او دا غي مونږ ته د دین د شي آسان کړل لکه یو ماته مړای بس راخلا او قرأ او استعمال وا اغه لرا ما موږ وانت مهنت غواړي ډیر مهنت نه غواړي لږ ځین غواړي ډیر نه غواړي غرض دا دی چې دا انسان ډیر غره انسان به چې اغه د خپل مرګ نه وروسته داسې اعمال ځان لره پریوي دی عملو زه شوق پکار دی خو دی وخت کې زما دا تجربه ده چې زمونږ د ټولو د اعمالو سره محبت نشته دی ژره دا نیک عمل مې څه شی دی په دې به څه حساب کېږي او آخرت کې به د دې څه وزني
دا به څه ټول به کېږي زمونږ د اعمالو ټول او ځان څه شی جمع کول پکار دي څه جمع پکار ده خو چې کله بوډای شي او دغه شي نه جوړی شي مړ کېږي نه هغه شي الله منظور کړي د نیک عمل لپاره بیا هغه وخت کې د دا دوا کوي یو لول شي هغه کمال لپاره دعا لکه دې ځوانۍ کې تا څه کول چې دا ځواني او دا صحت دل الله در کړی دی دا سترګې د روغې دي دا غوږونه د روغ دي دا دماغ اوس ولې نه کوي چې بیا نه جوړی هغه وخت کې بیا شغې وي نو د اعمالو سره محبت نشته د دې د وجې نه د دې سره مینه نشته دی چې زمونږ دي پس د مرګه داسې مې تر کولاوي او مونږ ته د هغې اجرونه میلاویږي دا فکر د ځان سره په ذهن کښې واچوئ چې زما د مرګ نه وروسته داسې دریم شی ولد صالح دی حدیث کښې راغلی دی ولد صالح یدعو له نیک بچی چې ستا نه وروسته پاتې شو او تا له دعاګانې کوي نو یو د دې درې کارونه ځان له پیدا کړه یا صدقه جاریه چرته وکړه که وس الله در کړي وي کو یه چرته وکړه نه جومات جوړ کړه لاره نه جوړه کړه مدرسه جوړه که دا دې وسه نه کېږي غریب مسکینی نو علم ینتفعو علم چا ته بیان کړه علم دې ته نه وایي چې ټول دې سړی بیان کړي یو مسله چې دې بیان کړه دا هم د علم یو صورت دی دوه دې بیان کړي لس دې بیان کړي شل دې بیان کړي یو کتاب وسه دې کېده هغه ولیکه د امت د پیدې دپاره او یا نیکان بچي ځان له پیدا کړه د بچو تربیت دې وکړه هغه په ښه مدرسو کښې وانچوه چا نیکان شي او ستا د مرګ نه بعد به هغې نیک عملونه کوي تا ته به د هغې اجر میلاویږي یو سړي له به الله وایي درجه اوچته کړي هغه به وایي چې یا الله دا د کوم ځای نه الله به ورته فرمایي بې استغفار ولدې که لږ ستا نیک بچی تا دې بښنه طلب کړله د هغه د بښنې د وجې نه تا ته دا درجه میلاوه شوه نو دې حدیث کښې دا جمله وه چې من سن سنت حسنه چې نیک تاداو دې کېښسته یو ښایسته خبرې ته دې دعوت ورکړه یو نیکۍ ته دې یو سړی راوباله یو نیک لاره دې جوړه کړله د نیک عمل لپاره یو لاره چې دین کې وي الله به تا له مجر درکوي څوک چې ستا هغه شاګردان او راتلونکي خلک دي او په هغې عمل کوي هغه ټول له به الله اجر ورکوي ورسره دا خبره کوي چې ومن سن سنتا سیئه چا چې یو بده لاره جوړه کړه یو تاداو یې د بد عمل کېښوده داسې یو رواج یې پیدا کړه داسې یو بدعت یې پیدا کړه داسې یو رسم یې پیدا کړه هغې ته هم شامل دی سنت سیئه بدعت رسم رواج دې پیدا کړه ستا په وجه باندې نور خلک په هغې عمل کوي نو کان علیه وزرها په دې انسان به د هغې وزر وي وزر ګناه به الله سبحانه وتعالی د ده په دې څټ ورچوي و وزر من عمل بها او څوک چې په دغه بدعت او رسم او رواج را روان دی الله عز وجل دا ټول گناهونه برا جمع کوي استا په دې سړ بیا درشي من غیر ایم قص ذلك من اوزارهم شيء دا غیر گناه باندې کمی هغه مجرمان دي دې چې باندې وای چې الله بلا بغردن مولا مولا مونږ ته دار غدي مونږ سو کو نه هغه به ته شي وای چې ادیب دې بغردن مقتدی هغه به دا خبره وای ته دې مولا په چر باندې ورته چې استا په چر دروازه بدی به ستا به سر باندې واچوي نه الله تعالی خپله مستقله سزا درکوي او هغه له ډېر سزا ځکه ورکوي چې دا داعي د ګمراهۍ دی وليحملن اثقالهم واثقالا مع اثقالهم الله فرمایي دا غټ مجرمان چې کوم دي که نه دا د کفر داعین دا د شرک داعین دا د بدعت داعین دا دعوت چې ورکوي یو غلط طرف ته خلک را غواړي مشران دي الله فرمایي د دې په سر باندې به خپل بوج وي او د دې خپلو شاګردانو د تابعدارو او د دې قوم او د رعیت د دې بوجونه مم الله د دې په سر باندې وړه شي دا چې کلمې د هغه کافرو باره کښې ویلې دی چې د کلي مشران دي هغه بادشاهانو په باره کښې ویلې دی چې هغه مشران دي د ټول قوم چې څه ګناهونه دي دا به د بادشاهانو په دې څټ اچولی شي چې ده کوم ګناهونه کومه بې حیايي کوم فساد کوم بد اخلاقي په امت کښې فرا کړله الله سبحانه وتعالی ټول به د هغه په څټ وړه دي زمونږ یو سړی کافر وي که نه او غیر مشهور یو څوک یې پېژني نو دا به غوره وي د هغه شانه چې کافر دی او بادشاه شي او مشر شي ولې ځکه د هغه خپل شخصي عذاب دی ګوټ کښې عذاب دی الله به ورله ورکوي او دا سړی چې کوم مشر او د ګمراهۍ تاداول یې کېښودل او لارې یې کېښودلې ځان یې بالکل تباه کړه همېشه ځان ته تلي وی لګیا دی د خپو ته م وایو د خولې ته م وایو د سترګو ته م وایو د غوږونو ته م وایو ځان یې تباه کړه دا بوجونه به وایي د دې په سر باندې بارولی شي من سن سنت سیئه علما وایي دې ته هم ویلی کېږي چې د ګناه یو تاداو سړی کېږي دا ټي وي چا جوړ کړی دی الله عز وجل هغه له به سخته سزا ورکړه چې دا تا ولې جوړاوه دې کښې څومره فساد و دا امت ته تا څه شی ورښودو دارنګه ویسیار چا جوړ کړی دی دارنګه چا کیبل جوړ کړی دی چا نور ګندونه جوړ کړي دي غلطې لوبې رایش کړي دي د هغې سزا به الله سبحانه وتعالی هغه بندګانو ته ورکوي چا چې د دې شي تاداو یې خوستی دی د ګناه تاداو
یو علاقه کی یو مشر یو هغه په وجه باندې ګناه تاده ولته کې خدل شي بنیاد د ګناه کې خدل شي الله عزوجل به هغه سخت سزا د خبرې ورکړي دا د سوچ خبره ده دا چې د تقریر د پخولو خبر هم ده زما عزتمن دا د فکر خبره ده دی باندې سوچ وکړي چې زمونږ استاد د الله سو د خلینا والعیاذ بالله شرط دا چې کار ونی شي چې موږ د ګناه تاده او د ګناه بنیاد زمون په وجه باندې کې نه خدل شي د ګناه اساس کنی د ټول مت ګناهونه وستا په سر باندې پراته وي نبی رسان دا حدیث دی بارے کی ویلو یا وقت کی وی سکسان رال غریبانان دا مزرق بیو اکثر او آغا طول دیسیو بربندو چی او سادر و سرو سر دزان نراتاو کڑو او توی و سروی متقل دیسیو مجاہدینو و غریبانانو نی کمی سنی پر توگو سر بیو لنگ و سرو آگی دزان نتاو کڑو دا شد غربت پا حالت کرال مسلمانانو رسول الله صلی الله علیه وسلم شکر دا حال ولیدن و فتمعر وجهه دا نبی دا سامق مبارک متغیرش لما رآ بهم من الفاقه زکی دیو بانی دا غریبی ولیدن دیت مسلمان وای چه پا بل مسلمان با دیسی خپکی یو سره اگر کرور پتی دی او بل دلوگی نمیری و دسر پروان نشت فکر مسا نشت دی چه رزما دا چم گاون که از ما دی خپلوان وی که پپلانکی دی که دا بسیرت دا مسا نشت چه پا دی خبرتان پویی دا سره پی خپنه دی دا سوچ ملون راځي چې لای مسلمان دی او الله مال مال لا کړه مال به تاسو کی رسول الله زموږ متغیر شوی دا چې تغیر دا سنت عمل لري چې دا مسلمان فقره فاقت ویني تعالی دې خفغان راشي چې دا ولي بده باندې دا چې پریشانی دا چې دا پریشانی ارمان دې زموږ په لاس حل شي خبره یې زما وسه نه کی چې بل یو شی ته مې دعوت ورکړې چې دغه سوال د زکات په متعلق او د صدقات په متعلق هم خلک ډیر ناروا کارونه کوي کدی بیان کې زه توګه غواړم لیک شاه اشاره او تکون زه کدا مهمه خبره ده رسول الله صلی الله علیه وسلم دخل او خرج من او ته وته پریشانو د دې کسانو لپاره مې به ترغیب ورکړم ورغور تا چې تصدق رجلا من درهمه من دیناره من صاع بره او من ثوبه هر شی له پکاره چې روپی اشرفی کچا ته جامې کده چا سره غنیمې کور بشي ک کجوري وي هر شي شهر راوړې یو صحابي لړ لاوله کې هغه دنګل انصاری شهر سره کې دا دغه ماده ډیره ود صدقې د خلکو سره احسان دا صفت په دې خلکو کې لري زه با چې خلکو کې الله دا ماده شولې اولا وې د کور نه پیسې راوړلې دنه ډیره راوړلې چې نږدې و حتا کاد کفو تعجز عنها دنه هټه بټوا چې نه دی وځي لاس کې نه شو چتا ولا ځکه هغه زمانه کې روپۍ د سروزر نه جوړې دي درنې بوي بل قد عجزت استه دې پرې وتلې دونه ډېرې دا چې درنې وسنه راوړلې وزاره کړل نور صحابه شروع شو چې لګه دراوړل موږ نه شروع شو یو لاړ بل چا یو شیشا دونه ډېرې راکې جوړې شي جماعت کې یو دو کجور او بل د جامو جوړ شو سپې سیم پکې مليا زم ډېر خوشاله شي هر مليا زم ته ملاو شولا حتا رايت وجهه يتحلل د نبی رسول الله صلی الله علیه و سلم مخ ما ولید او شه داسه شو لکه دا ملغلی په شان نبی رسول الله که سپین سن اور د جمال د وجه نه دعوت تر قضا او جواب کلا چا په خوشالي ولید نو مخ به ډیر خسته کیدا او چې په خفغان به ولید نو زر به سره پویدا چې دا نبی رسول الله د خفغان په حالت کې او دی وخت دا په خوشالي په حالت کې دا که څه سړي خوشالي او خفغان زر مادمي وای دا چې خوشاله شي کانه مذهب گویا کې د سرو درو بچا دي مکلو لور کړی نبی رسول په امت باندې داسه خپکه دا او داغي په خوشاله باندې داسه خوشاله په کار دار کې دا صفت من کې هم وی به رسول الله صلی الله علیه وسلم دا قانون بیان کړ چې من سن سنت حسنه چا چې د نیکې تاداو کې خدای الله باغ لاجر ورکړي دا صحابي لړ او د لاول د پیسې راویز کړي نو دا ټول مګری پاس راغی مراوړل الله عز وجل ودي طول اجر راخ دي یو کس به ورکی او دې په خپل مستقله ژوند ورکی ځکه چې د اول نه کوي تمنډه وکړه دا نیکی ته ځان نه جوړه نکړه چې نوې جوړه کړه به ځان پیدا نکړه چې ځان نه نیکی جوړه نیکی په دین کې وکړه اول په د عمل وکړه په نیکی چې د اول عمل وکړه اول تاریخ کاره که سنت تر کشته هو تاره کاره کړه د دې فوج باندې الله سبحانه وتعالى تعالی اجر درک دې د وجنه عزتمن داړې الیا خبر ده من احدث فی امرنا ما دا حدیث بیان